د بخنی نړیوال سازمان د طالبانو لبن څخه د خزو د حقوقو فعال ندا پروانی او د هغه د خوند خوشی کیدو هر کله کړي ده خو پر طالبانو غږ کړي چې لزندان څخه نور خزینه فعالان هم ژر خوشی کړي بل اخو ملګرو ملتونو تازه راپور چې پکې ویل شوی طالبانو خز زندانونو ته استوي چې د جنسیت پر اساس لتاو تریخوالی څخه وساتي دغه کار خبرګونونه راپارول دي ویل کېږي طالبانو هغه میرمنې په زندانونو کې ساتي چې د جنسیت پر بنیاد له تاوتریخوالي سره مخ دي آیا په زندانونو کې اچونه د میرمنو ساتنه ده په همدې اړه د بحث لپاره له کاناډا نه په کاناډا کې د افغانستان پخوانی سفیر آغلی شینکی کروخیل او له سیدنی نه د بشري او ټولنیزو مسایلو څیړونکی ښاغلی ماهر مومن پر سکایپ راسره دي چې دواړو ته په خیر راغلاست وایم په خیر راغلی اغلی کروخیل نړیوال ټولنې وخت نه وخت پر طالبانو غږونه کوي د بشري حقوقو ته پاملرنه وکړي د میرمنو حقوقونه خوندي کړي او په دې وروستۍ کې پر طالبانو غږ کړی چې له زندانونو څخه ټولې خزینه فعالان خوشی کړي آیا طالبان د دوی غږ اوري یا په بل عبارت د دوی غوښتنې اغیزه لري؟ خب زه فکر کوم چې طالبانو یو هوډ کړی چې همیشه افغاني میرمنې وځوري زه فکر کوم دا یوه غلطه پالیسي ده چې دوی ترلاسه کړی او فکر کوي په دې شکل باندې کولی شي چې خپل حکومتداري ته دوام ورکړي او ولس په دې باندې وویری الان چې دغه میرمنې چې اعتراض یې کړی دی یو مدني اعتراض ده دوی حق دی دوی خپل ځانګړې غوښتنې درلودلې او دوی حتی د تعلیم حق غوښتلی دوی د کار حق غوښتلی نو په دومره بنیادی حقونو په غوښتنه باندې په سوله ییز شکل باندې په هیڅ صورت توجه کېدلی نه شي چې دوی دا میرمنې زندانونو ته ساتلې دا چې باید ملي ټولنه هم ځینې مجبوریتونه لري هغوی هم د خپلو وګړو د فشارونو او د بین المللي سازمانونو او د بشري حقونو سازمانونو فشار لاندې دي چې طالبان دا غوښتنه وکړي چې دا همدغه مدني فعالان باید زر تر زره خلاص شي سو متاسفانه طالبان فکر کوم دا په شکل یو وسیله دی ابزار ساتي د خپل د کار د دوام لپاره او فکر کوي په دې شکل باید نړیوال سره باندې کوم معاملې په خاطر باندې د غلالي تداوم مرکز فکر کوم چې دا مطلق یو غلط دریځ دی دوی غوړه کړی تر اوسه پورې اغلی کړو خلک سمو د مخ کې نړیوال ټولنو له طالبانو غوښتنه وکړه چې د میرمنو حقونو دغه فعال چې ندا پروانی نومیږي دارا خوشی کړی فکر کوي ک په نړیوال په جدي ډول له طالبانو دا ډول غوښتنه وکړي د میرمنو ستونزې په افغانستان کې څه ناڅه کمی شي زه فکر کوم سره اوسه پورې هم به ملي ټولنه واندازا مثلا دوی سره ډېر نرم مختزي او لږ جدیت نه کار نه کوي چې واقعا طالبان پوسې سي نړیوال او جديدي او کچره موږ د اقدامات نه کړو دوی به هم د موږ په مقابل کې ځینې جدي اقدامات وکړي نو زه فکر کوم تر اوسه پورې دغه په دې شکل باندې دوی دا وامر کړی کچره نه دا پروانی او خلاص شي زه فکر نه کوم چې د به ملي ټولنه د غوښتنو په خاطر باندې خلاص کړی حتماً اغه کوم شرط شرایط چې دوی د لوده په دې مرمنې قبول کړی او په اخر کې دا خلاص کړی او مننه مرمن کړو خل هغه مومن د مرمنو حقونو ځینې فعالان په افغانستان کې لناري نه او ګیله لري چې د څو ګوتو پښمیر کسانو بغیر نور د خپل خويندو میندو لونو او مرمنو حقونو لپاره هیڅ و نه کړل فکر کوي ګیله پر ځای ده ما په ان ګیله تل پر تل پر ځای ده او بلې کې په بحث دا چې په افغانستان کې نارینه د خپل پښان باندې خپل هم محکوم او محروم دي د خپل اساسي بشري حقوقو څخه مګر بیا کله چې دا وکړل چې په خپل باندې ټول محدودیتونه لګول شوی دي د نارینه په نسبت هغه محدودیتونه ډېر زیات دي نو دا ګیله د زمونږ د پایندو مایندو ډیره پر ځای ده چې د دوی د ورونو په هیڅ باندې د دوی زمونو په هیڅ باندې د دوی کوم کسان چې ودونه کړی دا وي کوم میډونه چې لري هغوی هغه حق د خپل خلکو نه دی ادا کړی خاغله مومن مخکې کړو خیل سه اشاره وکړه چې نړیوال ټولنې هغه سي جدي اقدامات چې لازم و هغه نه تر سره کړي کپټو پټولیز ډول د افغانستان نارینه او خځې په یو ځای د میرمنو حقوقو لپاره ونډريږي فکر کوي د نړیوالو اعلامیه او یو څو په ګوتو په شمار میرمنو یا نارینه او اعتراض به څه نتیجه ورکړي بس په هغه طالبان د تنبري کې د برتر افون ته منو د دې لپاره راته غوښته دا هغه برتر مې چې اساسي ماضي کې په ډول ډېر کې دوی تخلق کړی د برتر د افون او ټول د بنملي ټولنې په تارونه په دې باندې تر اوسه پورې
اغیر نه د درلودلې او یو دلیل دا ده چې بنین ټولنې دې په رسمیت نه پیژندلې او دوی هغوی ته هم پابند نه دي او کوم حکومتونه چې دې سره د امریکا لپاره کېږي په هغې کې هم دوی داسې نه جوته کېږي چې دوی دې هغوی ته هم داسې پابند وکېږي چې د هغو حکومتونو په مقابل کې د دوی بشري حقونه چې دي او د ښځو حقونه دې خوندي کړي. مانانا مومن صاحب اغلی کروخیل مخکې ما یو یادونه وکړله په دې وروستۍ کې داسې ویل کېږي چې ځینې مېرمنې چې د جنسیت پر اساس باندې د تبعیض یا د تاوتریخوالي سره مخامخ دي طالبان د هغوی د حفاظت لپاره هغوی زندان ته لیږي تاسې له دې خبرې خبر یاست؟ بلو متاسفانه اول خو به باید ووایم چې زندان ته هغه څوک باید لاړ شي چې محکمه ورباندې فیصله وکړي او کوم جرم مرتکب شوي دا خزه ولې په کوم جرم باندې دوی بالاخره زندان کېږي نه د دوی خوندیتوب په زندان کې په دې معنا چې دوی نشي کولی دوی لپاره هغه امکانات برابر کړي چې دوی یو خوندي ژوند ولري نه تنها هغه مېرمنې چې د تاوتریخوالي ښکار دوی په زندانونو کې ساتي بلکې هغه مېرمنې چې ماسم بیرته عودت کړی له پاکستان نه راغلې او د هغوی سره نارینه همراه یا په کور کې نشته ده هغوی هم د دې لپاره چې ونیشي ترڅو پورې یو مطمئنه نارینه خپلوان ونه لري تاسو باید په زندان کې اوسېږئ زه فکر کوم چې طالبان په دې دریځ باندې جدي او تجدید نظر وکړي دوی خو د دې ادعا لري چې افغانستان کې اوس خلک خوندي دي امنیت برقراره ده اما دوی دا مېرمنې په کوم جرم باندې زندان ته لیږي نو زه فکر کوم چې دې نه نوره ستره جفا نشي کېدلی په دې معنا چې دوی لپاره د افغان مېرمنې خوندیتوب صرف په زندانونو کې تضمین ده حالان چې په مغه زندانونو کې د ټول زندانبانان چې دي هغه نارینه دي او دا یو مطلق د چا بنیادي حقونو څخه سرغړونه ده آزاد انسانان دي په زندانونو کې ولې ساتي مننه مومن صاحب تاسو واوریدل د دې سره چې انجونی تعلیم ته نه پریښودل کېږي زده کړو ته نه پریښودل کېږي د خپلو حقونو لپاره چې اعتراض کوي زندان ته چل کېږي اوس اته د دې په خاطر باندې چې د تاوتریخوالي نه وساتلی شي زندان ته اچول کېږي تاسو د ټولنیزو چارو کارپوه دغه افغاني ټولنه خو داسې وه چې د نارینه وو دپاره د مېرمنو باندې ډېر غیرت و څه فکر کوئ دا نارینه چې دي دوی ورسره همغږې دي که نور هغه غیرت نشته بدبختانه ما څنګه چې مخکې یاد وکړلو په افغانستان کې نارینه او ښځینه دواړه ضبط شوي دي حقونه یې ترناسه شوي دي که تاسو وګورئ په افغانستان په عمومي توګه باندې د سفر حق چې دی ډېر زیات محدود شوی دی کله چې طالب پاسپورټ د افغانستان یو وګړي ته نه ورکوي دا په دې معنا چې دوی هغه اساسي بشري حق چې د سفر دی هغه یې ترناسه اخیستی دی هغه د ښځو څخه اخیستی دی هغه د نارینه وو څخه اخیستی دی بل که د ازادۍ د بیان حق دی چې هغه یو انسان حق لري چې باید په خپل افکار چې دي خپل په ازاده توګه باندې بیان کړی شي هغه هم د نارینه وو د ښځو نه اخیستل شوی دی که تاسو وګورئ په دغو تیرو دوو کلونو کې ډیری نارینه هم که هغه د پوهنتون استادان ول که هغه د تعلیم په برخه کې هغوی کار کولو که نور کسانو دا هم ونیول شول زندان ته واچول شول او بیا چې کله راولي د زندان څخه هغوی چپ پاتې کېږي په دې معنی چې دوی ډېر سخت ضرورت کېږي په زندانونو کې او د هغې نه وروسته بیا دوی هغه د دې توان نه لري چې بیرته خپل غږ پورته کړي دغسې د ښځو سره هم دا کار روان دی مګر بدبختانه کومه اندازه چې توقع د یو افغانی ټولنه د سړیانو نه کومه کېدله چې په خپلو خویندو په خپلو میندو باندې غیرت وکړي او د دوی د حقونو دپاره مخصوصا د دوی د تعلیم د حق دپاره چې هغه یو اسلامي حق دی هغې دپاره راجیک شي نه دي راجیک شوي چې دا ډېره د تاسف خبره ده او د افغانی ټولنې د نارینه وو د هغه شان سره نه ځي مننه مومن صاحب اغلی کروخیل اوس برا شو د بلې موضوع ته د اعتراضونو موضوع ته ځینې خلک د مېرمنو اعتراضونو ته د شک په سترګه ګوري وایي شخصي ګټو ته ګوري ځانونه بهر ملکونو ته رسوي کله چې بهر ته ورسیږي بیا چوپ شي اوس تاسې ګورئ مېرمنې چې په افغانستان کې اعتراض کوي حتی زندان پر ځان باندې منلی د خپل ماشومان هم ورسره زنداني جان شوي دي مهم کله چې بهر ته راشي بس بیا یې دا غږ ورک شي
نو زه فکر کوم غږ نه دی ورک شوی، بلکې هغه ټوله مېرمنې چې بهر ته تللې دي هغوی کله هم آرامه نه ناستې، هغوی خپل هم اعتراض لري، هم غونډې لري. او زه فکر کوم چې یوه اندازه چې د بین المللي ټوله د کوم فشارونه هم په طالبان باندې واردوي، یا تر اوس پورې طالبان په رسمیت نه دي پېژندلی د دغو افغان مېرمنې هلې ځلې او غږ دی. نو مثلا هغوی په بهر کې نور څه وکړي، نو بهر کې که هغه یو په خپل یو تم وزي سړک ته او اعتراض کوي خو کوم معنا نه لري. نو زه فکر کوم چې دا یو غلط اتهام ده چې دوی د مبارزې ته دا رنګ ورکوي چې ګویا د خارج د تګ دپاره کوي. پوه شوم. اغلی کړو خیل اوس همدغه خبره مېرمنې د خپلو حقونو لپاره څومره همغږي دي؟ مثلا محبوبه سراج د نوبل جایزې نوماند وه، مېرمنو پرې نیوکې وکړې. دا څو ورځې وړاندې په دوحه کې د افغانستان د مېرمنو په حقونو ناسته وشوه، یو شمېر مېرمنو پرې نیوکې وکړې چې موږ پکې نه یو نه منو. دا یو رقم ځانځاني نه ده؟ خو متاسفانه افغانستان دغه څلوېښت کلن سیاست د قومونو د ویش په سر باندې وشو، او دا د بهرنۍ توطیه وه چې افغانان باید یو موټی نه شي او د قومونو باندې تقسیم شي، او غلطه رهبرانو همدغه غلطه پالیسي پلی کړله. محبوبه سراج هم د دې ښکار شوه چې ګویا دا په خټه باندې پښتنه ده، ګویا دې سلسله د فامیل تر عبدالرحمن خان پورې رسیږي. نو همدغه تنګ نظري، همدغه د اوسنی د طالبان حکومت متاسفانه یو تعداد مغرضې کړې، دا پښتنو پورې مرتبط کړې، او ګویا چې دا د پښتنو نمایندګي کوي، دا یو غلطه خبر ده. په طالبان د پښتنو کله هم نمایندګي نه ده کړې، او نه خوشبختانه دا ادعا کړې ده. محبوبه سراج متاسفانه دا د غلطو فکرونو او اندېښنو ښکار شوه، او هغې په خلاف باندې لیکنې وکړلې، چې البته دا یو ډېره خاصه یو وړوکې کړی ده چې جمهوریت هم دوی ننګاوه، او اوس متاسفانه چې اوسني حالت کې هم دوی خوشحاله نه دي، او خپل هغه غلط پالیسیانو ته دوام ورکوي. مننه. ښاغلی مومند، طالبان وایي چې د اسلام او افغاني ټولنې په رڼا کې مو مېرمنو ته ټول حقونه ورکړي دي، څوک باید ورسره سپینه کړي؟ په خپل افغانان ورسره باید سپینه کړي که نړیواله ټولنه ورسره سپینه کړي چې کم اسلامي حقونه یا کم د افغاني ټولنې حقونه؟ لکه اوس د زده کړې چې بندې کړي، کله وایي چې دا یو څه فقهي مشکل دی، او بیا کله وایي چې دا فرهنګي او کلتوري مشکلات دي. پورې د سپیناوي لپاره خو چې دوی کوم یو دلیل راوړي، هغه دا ده چې دوی وایي چې په اسلام کې داسې شی نشته. مګر خوشبختانه په نړۍ کې د 50 څخه زیات اسلامي هیوادونه موجود دي. په 10 هیوادونه شته لکه سعودي عربستان، داسې مملکتونه هم شته لکه مصر، داسې نور مملکتونه هم شته لکه امارات چې دي. په دې ټولو کې ښځې لګیا دي پوهنتون ته ځي، ښځې مکتب ته، ښځې تحصیل کوي، ښځې تعلیم کوي، ښځې کار کوي، ښځې تجارت کوي، تشبث کوي. مګر په هغلته هم دغه اسلام دی چې موږ ورته پابند یو، خو دا هغوی د اسلام کې دا خبره نشته چې ښځو ته د تعلیم حق نه ورکول کېږي. په افغانستان کې بدبختانه دغه د اسلام کوم یو تعبیر چې کېږي، تفسیر چې کېږي، دا یو څو ملایان چې هغه په کلو کې کوم نالوستي ملایان غوندې په شانتې دي، هغه شانت تعبیر کېږي. او په دې کې زیاتره دوی هغه د افغانستان د لرو پرتو سیمو هغه افکار ور شامل کړی دي، هغه انانات ور شامل کړی دي چې بدبختانه د اسلام سره دا تطابق نه لري، د مدرنې دنیا سره تطابق نه لري، او هماغه پښتونوالۍ او افغانوالۍ سره هم تطابق نه لري. نو دلته د سپینوالي خبره پکې نه راځي، ځکه چې که د سپینوالي خبره وي، د اسلام نه نظاره نور اسلامي مملکتونه هم شته دي، او که د افغانیت او د پښتونوالۍ نظره وي، نو په افغانستان کې هم ډېری خلک شته دي چې دا غږ یې پورته کړی دی، ورسره خبرې کړي دي. تاسو چې څنګه وفرمایل، دوی کله د دې دلیل راوړي چې دوی ورته نصاب جوړوي، دغه دوه کاله نه زیات تېر شول، دوی تر اوسه نصاب جوړ نه کړلو، کله بیا وایي چې دا په اسلام کې داسې یو خبره نشته. پوه شوم. مثلا مېرمن کړو خیل، تاسو څه فکر کوئ حل لاره څه ده؟ باید طالبانو سره کار وشي، همدغه نظام باید اصلاح شي، که د نظام بدلون ته اړتیا ده؟ که پلان لنډې راته ووایي، ځکه چې وخت راسره کمیږي. څه فکر کوم مېرمن کړو خیل نه پوښتنه وکړم، بیا به تاسو هم راشم. مومن صاحب، زه فکر کوم چې طالبان باید احساس مسؤلیت وکړي، دوی د افغانستان د تباهۍ په خاطر باندې باید دا کار ونه کړي، ځکه چې هر څومره چې د افغان مېرمنې لاس له تعلیم او کار څخه واخیستل شي، دغه منفي اثرات افغانستان په پرمختګ باندې کېږي، افغانستان له سیالۍ نه لویږي، او خودکفایۍ ته به ونه رسېږي.
بهتره دا ده چې دوی خپل احساس مسؤلیت وکړي تر کومه وخته پورې چې دوی په واک کې دي احساس مسؤلیت وکړي او د تعلیم دروازې د افغان ولس په مخ باندې خلاصې کړي او خپل مسؤلیت ادا کړي. نظام بدلون غواړي کنه؟ خب خو که چېرې دوی اصلاح کېږي نه زه فکر کومه یو ورځ به رارسېږي چې ټول ولسه په مقابل کې درېږي. مننه مومن صاحب، ستاسې نظر به هم پرې واخلو. حل لار باندې همدغه موضوع چې میرمن کډوخیل ورته اشاره وکړه، زما په اند باندې طالبان باید څنګه چې آغلي کډوخیل وویلې باید احساس د مسؤلیت وکړي، او د دوی د خپلې بقا لپاره هم دا ډېره زیاته اړینه ده چې دوی د افغانستان هغه نیم ولس چې دی چې تقریبا 20 میلیونه خلک جوړي په هغوی باندې رحم وکړي، او د هغوی په هغه آینده په راتلونکي باندې د رحم وکړي، د افغانستان په راتلونکي باندې د رحم وکړي، او پرېږدي چې دغه ښځې تعلیم ته لاسرسی پیدا کړي، تحصیل وکړي. مومن صاحب، نظام باید اصلاح شي که بدل؟ ګوره، نظام خو په دې پورې اړه لري چې خلک غواړي که نه غواړي، مګر زما په اند باندې کدري دغه ادامه پیدا کړي نو خلک نه غواړي. مننه. له کاناډا نه په کاناډا کې د افغانستان پخوانی سفیر آغلی شنکی کډوخیل او له سیډنی نه د بشري او ټولنیزو مسایلو څیړونکی ښاغلی ماهر مومن کور مودن چې په خپرونه کې مراسله ګډون وکړي، ډیره زیاته مننه.